ونه د ځمکې د چاپیریال د یو مهم جز په توګه ګڼل کیږي چې د مختلفو حیاتي پروسو لپاره حیاتي ارزښت لري. د ونو اهمیت پوهه نه یوازې د طبیعت ساتنې لپاره اړینه ده بلکې د اقلیم د بدلون د مخنیوي، د اکسیجن تولید او د ځنګلونو د بقا لپاره هم ډیر مهم دی. ونې د فوتوسانتیز په بهیر کې کار کوي چې پکې د کاربن ډای اکساید جذب او اکسیجن خوشی کوي، کوم چې د هوا د پاکوالي او د انسانانو د ژوند لپاره اړین دي. ونې د ځنګلونو په توګه د طبیعي او اقلیمي زیانونو په مخنیوي کې مهم رول لري. ونې د ځمکې د خاورې د کمښت او د طوفانونو د مخنیوي لپاره یو طبیعي خنډ دی. ځنګلونه او نور هغه ځایونه چې په ګڼو ونو پوښل شوي وي د حیواناتو لپاره یو غوره پناه ځای دی. د ګڼو حیواناتو او حشراتو لپاره ونې د خوراک، پناه او د استوګنې ځایونو په توګه کار کوي. میوه لرونکي ونې لکه مڼه، سنځله، لیمو او داسې نورې ونې د انسانانو لپاره خوراکي مواد وړاندې کوي او دغه ونې د زراعت یوه مهمه برخه ګڼل کیږي. ګڼ شمیر ونې چې اوږد عمر لري او پیاوړی جوړښت لري د کړکیو، دروازو او په نورو فرنیچرو کې ورڅخه استفاده کیږي. زینتي ونې لکه ګلان او ګلابونه دا ونې د جمالیاتو لپاره کارول کیږي چې د عطرونو په جوړولو کې هم ورڅخه استفاده کیږي او همدارنګه د باغونو او پارکونو ښکلا هم زیاتوي. د ونو د ښه ودې لپاره اړتیا ده چې د دوی د کښت پر مهال د ځمکې نوعیت، اقلیم او اوبو اړتیاوې په پام کې ونیول شي. د ونو لپاره منظم او مناسب اوبه ورکول اړین دي ځکه چې د دوی د ښې ودې لپاره کم تر کمه لږ اندازه اوبو ته اړتیا ده. د ونو لپاره د ناروغیو او آفتونو مخنیوی اړین دی ترڅو هغوی له ناروغیو څخه په خوندي توګه وساتل شي. د ونو لرګي د جوړونې او فرنیچر جوړولو لپاره کارول کیږي. دغه لرګي د کورونو جوړولو، پلنکارۍ، د سون توکو او همدارنګه د ځینې صنعتي پروسو لپاره هم ګټور دي. ځینې ونې لکه هیګلر یا د ارچین ونې د طبابت لپاره کارول کیږي. د دغو ونو څخه استخراج شوي مواد د درملو او تداوی په برخه کې مهم رول لري. د ونو له منځه تلو اغیزې څه دي؟ د ونو پرې کول او د ځنګلونو له منځه وړل د ایکو سیستم د خرابېدو، د کاربن ډای اکساید زیاتوالی او د اقلیمي بدلونونو د پراختیا لامل کیږي. د دې لپاره چې د ځمکې طبیعي حالت او د هغې بیولوژیکي ډول خوندي پاتې شي د ونو کښت او د ځنګلونو ساتنه اړینه ده. په ټوله کې ونې د طبیعت یوه نه جلا کېدونکې برخه ده چې د انسانانو او ټولو ژوندیو موجوداتو د بقا لپاره اړینه ده. نو پر موږ لازمه ده چې ونې وکرو او د هغوی ساتنه په ښه توګه ترسره کړو. د معلوماتو له کتلو او اوریدلو مو نړۍ مننه. که مو معلومات خوښ شوي د خپلو دوستانو سره هم شریک کړئ.